ضلع بنو کې د ضلع انتظامیہ لخوا د تجاوزاتو مخنیوي آپریشن نه متاثره تاجرانو احتجاجي کیمپ لګولی چې پکې متاثرین په ژړا شوي دي. تفصیل اخلو د خپل همکار محمد وسیم نه. جی وسیم، تفصیل راکړئ په دې اړه. بالکل دغه د ضلع انتظامیہ بنو له طرفه چې کوم تجاوزات په ضد باندې یو څو ورځې نه آپریشن شروع شوی دی. د آپریشن خلاف بنو تاجران هم په احتجاج باندې دي او دوی بنو پریس کلب مخې ته احتجاجي کیمپ لګولی دی. نن چې کومه کیمپ کې رقتامیز مناظر مخې ته په هغه وخت باندې راغلل چې یو متاثره تن چې کوم هغه دلته کیمپ ته راغی او کیمپ کې چې کوم دی هغه انتظامیہ ته په دوی چې کوم دی هغه ورکړل دي. دا په دې دوران کې دوی ټول کیمپ جوړ شول. شرکا چې کوم دي هغه دا ویراوه چې کوم ځکه انتظامیہ له طرفه دوکانونه، مارکیټونه او رهایش